السلام علیکم مسلمانانو ټول ستړي مو سي شایست دغه د لشکرګا بازار دی دا د خدای ظالمانو بمبار کړی دی ولې صدر په دره کوي موږ ورته وویل چې دا بمبارونه مه کوئ دا بازار د متکې سم ووځئ اوس نو ولایت معاصره دی نور څه خبره نشته دا ګوري دا متکه چې ده د بازار علاقه ده دا ګرده متکه مسلمانان اوس پس شان باسي ټوکر ټوکر سول وروره الله پاک دا منافقین وشرمی الله پاک ته مختوری کې دا چې ور پښ کې بال دی ته ګوره ی ټوک لانه دی راته راغله غا شاټ مارکیټونه وسو وسو د نونه مارکیټونه د نونه وسو وسو ته ګوري دا چې ورته ګوري دا چې د نونه ور بال دی دا بمبار وکي مجاهدین هم نه دي خوش کړی چې مجاهد والا کپاد لا پوینه سوي غټغټه مارکیټونه اوس اوس ول د مسلمانانو نو اوس هم ور پشکې بال دی د هلي چوک پای دی دا وینې داسې ور پشکې بال دی مارکیټونه دی دا الله پاک دغه منافقین وشرمی امین دا سوره وختي مل ورته وویل چې دا خلک مه پازابه وي دا مسلمانان مه پازابه وي قرار ووځي جنگ نه لري منافقین ما دا خلک خورکان زوري بس دعا وکوي الله مو سات السلام علیکم شرای ورته وکي ټوله شرای ورته وکي دا منافقین خاوري سي الله پاکي خاوري کې مرداري